سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. دی آیت مبارکہ کی اللہ پاک فرمائی چھی قرآن قریب دا مختلف عنوانونو سرا و منگا رنگ برنگا دلیلونو شاہدانو شواہدو سرا دا بیانو دی مشرکانو دی ازمیخ کو، او باوجود دی نتی عرص واضح بیانی گی دی نسیت حاصلی نا، بلکہ دا بدبخت نور هم دا حق نتختی او منڈتی وہی. نو فرمائی ولقد صرفنا، و یقیناً منگ پر رنگ رنگ بیان کرے دے فی هذا القرآن، پدی قرآن کی لیذکروا، چی دی نصیحت حاصل کری. نو کو وضاحت سر اللہ پاک بیان کر او خوب تفصیل سرا، چرتا اجمالاً چرتا تفصیلاً او چرتا پا مثال سرا، چرتا دو انبیاء کرام واقعات خوب تفصیل سرا ہر سو دا پار دی چی لیذکروا، چی دوی نصیحت حاصل کری. وما یزیدهم، او نزیات بی دوی دا قرآن الا نفورا، مگر پا نفرت کی بس دی نور دا دین تختی. قل او آیا لو کان معہو کچربے اغسر آلیہت النور معبودان کما یقولون، لکا سنگ چی دوی وائی. اذا لبتغو، ندغ وخبا دوی ضرور لٹھولی با الہ دی العرشی، دا عرش دا مالک طرف تا. سبیلن سلار، یعنی دا بوتان وغیرہ دا معبودان باطلا چی تاسو خدای پاک سر شریک کوئی او دا خدای درجہ ولور کوئی او دی داسی وئی کنا چی اصل کی لوی رب چی کم دی خدای نو آغا اللہ پاک تی خدا بوتان وغیرہ چی کم دی نوی دی بزمونگا سفارش کئی. نو دی تا او آیا کچرتا دا اللہ پا مقابلہ کی دا دی خبر منلکی گینا او دا یو عاجز مخلوق تے، نو بیا دا دی عبادت سلکوئی. او کتاسو مقصود داوی چیار پا دی بوتانو سرمونگا اللہ پاک خوشحالو، نو اللہ پاک براہ راس پا خپل اور انہ خوشحالی دا دا گٹو بوتان وغیرہ دا معبودان باطلا. دا خو مخلوق دا سی کمزور مخلوق تے چی پا خپل زان بانی ہم اختیار نشتا، نو دا دی عبادت پری دی او دا اللہ پاک بندگی شروع کی او پخپل اللہ پاک رضا کی. سبحانہو پاک تیغا و تعالی وچت عمال آغسنا یقولونا، چی دو ایوائی با علوان پا اوچت والی، کبیرن لوئی سرا. تو سبحو پاکی بیانوی لہو داغو السماوات و اسمانونا السبعو و وارا والارض و ازمکا و من فیهن و آر ہر اغسو چی پا دی کی دی. نو دا ٹول تسبیح کی، یعنی سا مخلوق دا سی دی پا جب باندے کی او سا پا حال سر کی دا غا پاکی دا اللہ پاک او دا غا خوبائی بیانی خوا. خورا انسان کا تسبیح کی نو پاگی باندے مونگا پوئی گو گا نا، خوکا دا نور پا مخلوق کی سی دی تسبیح کی نو پا دی خو مونگا پوئی گو نا کنا. نو زکا اللہ پاک فرمائی چی تاسو پی پوئی گئی نا خوا. زکا حدیث مبارک کی رازی کنا چی دا غرونا او گٹی دا سور مخلوقات چی نو دا ٹول پا ٹول دا اللہ پاک پاکی بیانی خوا او دا اللہ پاک تسبیح کی. او گورا دی تا اللہ پاک چی کمی ذمہ دارائی ورکڑی دی کنا، نو بس دی اغا پورا کئی خوا. دی دا اغین یو انچ ہم یو ذرہ برابر ہم مخ کے رستو نا کئی. ومن فیہن ناور آغس چی پا دی کی دی، و ام من شئین او ندے حسیز الا یسبحو بحمدی، مگر پاکی بیانوی دا اغا بامت سرا. ولیکن لا تفقہونا، لیکن تاسو نہ پوئے گئی تسبیح ہم پا تسبیح یاد اولو ددوئیں. انہو کانا بے سکا دے اغا اغا دے حلیمن دزغم خاون غفورن بخون کے دے. و اذا قرأت القرآن او ہر کلا چتل ولی قرآن،
جعلنا بينك نمونغا كو بينك پمینستا و بين الذين او پمیند اغا چاکی لا يؤمنون بالآخرة چی ایمان نروڑی پا آخرت بانی حجابا یو پردہ مستورا پٹا دا دی آیت مبارکہ کی علماء فرمائی چی دا تبت یدا بی لہب و تب دا آیت مبارکہ دا سورت چی کرا نازل سے شپائی کی ابو لہب باندی اللہ پا غصو کرا او اغتا خیرو شوا نو دا ابو لہب دا خزوا دی دوارو تا اللہ پا خیرو کری نو دا سی دیر پا غصہ کی را روانوا او نبی علیہ السلام و السلام دا حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سر الناس تو صدیق رضی اللہ تعالی عنہ توی چی یا رسول اللہ دا را روانا دا واسنے دا تاسو سبت ردوی نو تاسو دا سی چلو کئی چی تاسو لک سائٹ تا شی نبی علیہ السلام متفرمائی چی اللہ پاک پا دا دینا دیتا با ما نخ کارا کئی او زماو دا دی پا میسی با پردہ واچی نو دارا لا دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سر خبری اتری اکڑی او نبی علیہ السلام و سر خواکی ناس تے اداو صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سر خبری کئی کنا و استاد ملگری دا سی دے استاد ملگری آغا سی دے دا چھ واپس رن دا نبی علیہ السلام نا صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کئی یا رسول اللہ دیتا نیل دی وینا وی دا چھ دا سور پوریون اللہ پاک دا دیو زمان پا مینس کی پردہ چولی فرشتہ ولاڑو بزیت زو خکاری دمنا و جعلنا او منگا غرزولی دی علا قلوبن دی پلنو کی اکنتن پر دی این یفقهو چی دوی پوہ نشی پدی وفی آذانی مو دی پوغگن کی وقرن درنوال دی و اذا ذکرتا او ہر کل چی تیاد بی ربکا ربستا فی القرآن پو قرآن کی وحدہو یوازی واللون دی گرزی علا ادبارن پساگا نخبلو نفورن پا نفرت نحن منگا علم خبوئیو بما پکم غرض چې دوی اوري ښه یستمعونه دی چې دا قرآن په کوم غرض باندې اوري بهی دا نو موږ په دې پوه یو اذ یستمعونه الیکا هر کله چې دوی غوږ دي تا ته و اذ هم او هر کله چې دوی نجوا پټې پټې صلاحګانې کوي اذ یقولو کله چې وایي الظالمون ظالمان ان تتبعونه چې تاسو پیروي نه کوئ الا رجلا مگر د یو سړي مسحورا چې په هغه جادو شوی دی پا دی سلو خوی جادو سوی دی نعوذ باللہ پیغمبر علیہ السلام پوری دا سی کسما خبری تڑی کنا او نو اللہ پاک فرمائی چی دی کلا دا سی پتوجوم ناس تی کنا نو دی سی دا اللہ در رضا دی پاری نا اوری اونا تا سن متاثر بی خو چی کلا تانا آخواشینو بیا بسوی دی نور مسلمانان تاوی وی تاسو خو مړه داسې یو کس پسې لګیای چې په ده باندې جادو شوی دی که نه او کله وتوی نعوذ بالله لیونی دی او کله داسې قسمه خبرې کوي نو فرمایي انظر وګوره کیف ضربوا څنګه بیانوي لکه تا دپاره الامثال مثالونه فضلوا پس دوی بېلارې شول فلا یستطیعونه پس دوی نسی موندلې سبیلا لارا نو دی د دې خپلو بدو عملونو د وجې نه د الله پاک د نیغې لارې نه لرې کړل ښه د نیغې لارې نه چې دی لری شوي دي نو داس الله پاک اسې نه دي لرې کړي دا دی ظلمونه کول او الله پاک سره مسلسل کفر کوو د الله پاک انکار کوو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د معجزې انکار کوو نو الله پاک دغه ظلمونو په وجه باندې دی بېلارې کړل وقالو او دوی وایي اذا کنا عظاما هر کله چې موږ شو هډوکي و رفاتا او چوره ائنا لمبعوثونه آیا موږ به بیا را پاسولی شو خلقا په پیدایښت جدید نوی کی یعنی مونږ بیا پیدا کیږو مونږ خو چې کله یو ځل زری زری شو او خاور ایری شو نو بس بیا خو به زمونږ خبره ختمه شي هډوکي به مونږ ختم شي نو بیا به مونږ څنګه دوباره ژوندي کیږو نو الله پاک جواب ورکوي ښه قل وایا کونو شی تاسو حجارتن کاڼی او حدیدن یا اوسپنه دا خو به تاسو لا صرف ستاسو هغه اډوکي ستاسو غوښې به جدا شي او هغه به خاورې شي که تاسو نه چېته ګټه جوړه شوه کاڼې د نه جوړ شو که نه یا اوس په د نه جوړه شوه یا څه بل څه شی د نه جوړ شو نو بیا هم الله پاک فرمایي چې زه به دوباره تاسو را ژوندي کوم او خلقن یا یو بل څه سیز مما یکمرو له هغه څه نه چې لوی وي فی صدورکم ستاسو په سینو یعنې زړونو کې فسیقولونه بیا زر به وایي من یعیدنا سوک به مونږ بیا پیدا کړي قل وایا الذي نو دی چې دا خبره کوي چې بیا به مونږ لا سوک پیدا کوي بس مونږ یو ځل ختم شو نو نبی علیه السلام ته الله پاک فرمایي چې دی ته ووایا
تاسو به څوک پیدا کوي چا چې پړومبي ځل پیدا کړی یي تاسو چې پړومبي ځل چا پیدا کړی هغه به مو دوباره پیدا کوي قل ویا الذي خلقکم چې فطرکم تاسو پیدا کړی اول مره په اول ځل ښه پړومبي ځل چې تاسو پیدا کړی فسینغضون الیک پس دوی به اخوځوي ستا طرف ته رؤوسهم خپل سرونه ویقولون او به وایي متا هوا دا به کله وي کله به وي دا چې موږ دوباره پیدا شو قل ویا عسا شاید ان یکونا چې هغه وي قریبا نږدې یوم یدعوکم په کومه ورځ چې هغه راوبلي تاسو فتستجیبون نو تاسو به جواب ورکوئ ښه تعمیل به کوئ بحمدي د هغه په ثنا سره وتظنون او تاسو به خیال کوئ ان لبثتم چې تاسو په دنیا کې پاتې شوي الا قلیلا مگر لږ ساعت یعنی تاسو به دا خیال وي چې موږ په دنیا کې ډیر لږ وخت تیر کړی دی ښه او حدیث مبارک کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې د قیامت په ورځ به تاسو ته ستاسو د پلار او ستاسو په نوم سره آواز وشي نو وایي تاسو نومونه هم خوږ دی چې هلته کې کله تاسو ته آواز وشي نو چې راپاسي او ګوره چې کله دی راپاسي که نه یوم یدعوکم فتستجیبون بحمده نو د دې مطلب دا دی چې کله الله پاک تاسو ټول د حشر په میدان کې راوغواړي نو دا به څنګه راغواړي لا اسرافیل علیه السلام د شپېلی په ذریعې سره ښه په یو ځل خو چې شپېلی ووي نو ټول هر څه به ختم شي بیا چې قیامت پر ورځ دوباره شپېلی ووي نو بس دا به انسانان راغوښتل وي او په حشر کې به راجمع کېږي او علما لیکلي دي چې تاسو هم کېدای شي چې کله ټول انسانان دوباره ژوندي شي نو بیا به دی ته آواز وشي او د حشر په میدان کې جمع کولو دپاره نو دی به راځي ښه او د دې نه دا هم معلومیږي ظاهر نه چې دا مؤمن او کافر د ټولو حال به دا وي که نه د قیامت په ورځ د حشر په دې ورځ باندې چې دی به د الله پاک حمد کوي ښه او را روان بوي خو هغه ټایم خو به حمد څه فایده کوي نه نو چې دی د قبرونه راپاسي دا کافره نو دی به وي سبحانکا و بحمدکا د الله پاک حمد او ثنا به وي خو څه فایده به ورله ورکوي نه ښه ځکه چې دا خو دی د مرګ نه بعد ژوند لیدلی دی نو غیر اختیاري طور دی د ژبې نه د الله پاک د حمد او ثنا وځي داسې عمل نه دی چې په دې به ورته جزا او سزا ملوي او په دنیا کې څوک سبحان الله الحمدلله الله اکبر وي نو الله پاک په دې یو ځل سبحان الله الحمدلله باندې په جنت کې د پاره عمارتونه جوړوي ښه ده ته بنګلې جوړوي او د پاره ونې هغه لګوي او قسمه قسم په دې به ورته الله پاک جزاګانې ورکوي وقل له ووایا لعبادي زما بندګانو ته یقول التي چې خبره د هغوی هغوی څه وایي التي کومه چې هی احسنو د ټول نه ښه ده یعنی زما بندګانو ته ووایا چې دی داسې خبره کوي چې هغه بهتر وي ښه ښکلې خبره وي مزیداره ان الشیطان بیشک شیطان ینزع فساد چوی بینهم د دوی پمینس کی یعنی زما د مسلمانانو بندگانو ته وای چې تاسو کفارو سره خبرې کوي او جواب ولور کوي کنه نو داسې خبر وسره کوي چې د اخلاق په اعتبار سره هغه خولي وي خمه زیدار وي پای کې کنزل او بد اخلاقی داسې قسمه نوي شیطان به تا غوسه ور اچي فساد د پاره او د انسان دشمن چې کم نه دا شیطان دی نو دی دا غواړي چې دې تاسو غوسه کی او تاسو نه دی غلط او سخت خبرې وباسي خو تاسو به داسې کوئ چې نرمې خبرې کوئ او امام قرطبی رحمه الله فرمایي چې دا آیت د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په واقع کې نازل شوی دی هغه داسې و چې یو سړی حضرت فاروق حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته کنځل وکړ نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته سخت جواب ورکو او د قتل اراده وکړه نو نتیجه کې دا خطره پیدا شوه چې یاره د دواړو قبیلو به جنگ به اونخلي نو په دې باندې دا آیت مبارکه نازل شو خو بهرحال آیت واضح دی چې په نرمۍ سره کلام کول ښه که چا سره دې جګړه وي نو هغه سره هم په نرمۍ سره خپله خبره کول ان الشیطان بیشکه شیطان کا ندیر الانسان د انسان دپاره عدوون دشمن دی مبینا ښکار دی ربکم رب ستاسو اعلمو ښه پوه دی بکم په حال ستاسو ان یسا یرحمکم که چرې هغه وغواړي نو رحم به وکړي په تاسو او ان یسا او که چرې هغه وغواړي یعذبکم نو عذاب به درکړي تاسو ته وما ارسلناکه او مونږ نه یې لېږلی ته علیم په دوی باندې وکیل
وکیلا ذمہ دار وربک اور ربستا عالم و خپوری بمن پاغ سچی فی السماوات پاسمانون کی دی ومن والارض او پزمکا کی ولقد فضلنا و بیسکا فضیلت ورکر دی منگا بعض النبیین زن نبیان تعالی بعض پزنو باندی و آتینا ورکر منگا داود داود علیہ السلام تا زبورا زبورو دا زبور ذکر خاص طور باندې ځکه وشو چې په زبور کې د نبی کریم علیه الصلات وسلام متعلق دا خبر ورکړل شوی چې دا آخري پیغمبر زمونږ استاد پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا به رسولی او پیغمبر به وي او دې سره سره به صاحب ملک او صاحب سلطنت هم وي ښه لکه قرآن کې راځي کنه ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثوها عبادی الصالحون او امام بغوی رحم الله په خپل تفسیر کې لیکلی دی وی زبور دا الله پاک کتاب دی چې داود علیه السلام باندې نازل کړو او په دې کې یو سل او پنځوس سورتونه خو او ټول سورتونو کې صرف دعاګانې وي د الله پاک حمد او ثنا او خو احکامات پکې نو حلال او حرام فرایض او حدود وغیره دا پکې نو نو په دې کې الله پاک ویلو چې دا آخري پیغمبر به پیغمبر هم وي رسول به هم وي او صاحب د سلطنت به هم وي قل وایا ودعو رو بلی تاسو والذین آغسوک چیز عامتم تاسوی گمان کوئی من دونی سوا داغنا تاسو دا اللہ پاک دا ذاتنا علاوہ بل سو معبود گنی یعنی فرختی جنات وغیرہ نو دیت آوازو کئی فلا یملکونا پس دوی اختیار نری کس فضوری دلیر کولو تکلیف عنکم لتاسونا ولا تحویلاونا دا بدلولو چکل ربانس تکلیف راشی پریسانی راشی نو ستیت آوازو کئی خویات ساتی گوری دی که دمرا طاقت نشت دی او دې دومره اختیار نشي تاسو نه دا ستاسو غم لري کی ستاسو پریشانی لري کی اولائک الذین خلقکم چې دعونا ضیرا بری نو یبتغونا دوی لټوی لا رب مخبل رب طرف تعال وسیله تا وسیله ایهم چې سوق لدوینا اقرب زیات نزی دی و يرجونا او دوی امید لري رحمت او داغ د رحمت و یخافون عذاب او دوی یریږي داغ د عذاب نه ان عذاب ربک بیسکا عذاب دربستا کان محظورا دی د دینه ویره په کار ده یعنی یبتغون الی ربهم الوسیله مان را دا چې هر هغه سیزو چې په هغې سره بل ستا رسیدل ذریعه وي که نه یعنی لکه مونږ تاسو وسیله غواړو که نه الله پاک نه چې الله پاکه د پیغمبر علیه الصلات وسلام په وسیله باندې مونږ وبخې نو ګوره د دې په ذریعه باندې رسیدل دي حضرت سهل بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرمائی چھے رجا او خوف یرا او امید دا دا اللہ پاک یعنی دا اللہ پاک نا رحمت دا اللہ پاک نا رحمت غختل او دا اللہ پاک دا رحمت امیدوار کیدل او دا اللہ پاک نا ویریدل ہم دا دو صفتون دا سیدی چھے دا پا کم انسان کیوین دا مسلمان دیخوا او مسلمان لپکار ہم دیخوا چھے دا سیوی چھے دا اللہ پاک دا رحمت امیدوار ہمی او د الله پاک د غضب نه د الله پاک د غصې نه ویریږي هم و ام من قريه او نه ایس یو کلی الا نحن مهلكوها مگر مونږه هلاکون کیو داغي قبل يوم القيامه وړاندې د ورځ د قیامت نه د قیامت د ورځ نه مخکې مخکې او معذبوها یا عذاب ورکون کیو داغي عذابا شديدا فعذاب سخت راکان ذالک دی دا فی الکتابی پا کتاب کی مستوراً لکلے سوے وما منعنا او نیو منکڑی منگا ان نرسلا چی منگ علیگو باللہ یا تینخی الا ان کذبا مگر دا چی دروغ گن لیوے بہادا الاولونا وڑاندینو خلقو و آتینا ثمود الناقتا او ورکل منگا ثمود تا الناقتا اخا مبصرتا نخا فظلمو بیا پس ظلم اکلو دوی پاغی لکه تاسو باوری دل کنه چه اللہ پاکو دو دی پا وینا باندی اغا غرنا اخا رو باسلا او دی تی ورکلا او بیا تا حضرت صالح علیہ السلام ویسی گرداد اللہ پاک طرف نخدا لحاظا دی خیال ساتی او پریدی چی دا خوری اس کی تاسو واقعی آوری دلی دا او بیا دی ظلم کو او اغای قتل کلا نو بیا پی اللہ پاک عذاب راو سو دا واقعی مخی تیر سوی دا فظلمو بیا پا ظلم قردوی پاقی وما نرسلو اونو لیگلو منگو بلا یاتی نخی اللہ تخفیفا مگر دا پارا دو یا رولون اللہ پاک فرمائش دا نخی منگو زکا لگلی چی دا خلق اوی ریگی او زما بندگی شروع کی وما جعلنا و اذ قلنا لکا
او هر کلا چې مونږ اویل تا تا ان ربک چې به سکا ربستا احاط من الناس را گیر کړی دی خلکو وما جعلنا او ندا جو کړی مونږه الرؤيا خودنا التي اغتی اریناک مون خودلی وتا تا الا فتنه للناس مگر ازمیخ د پاره د خلکو والشجره الملعونه او اغونا چې پر لعنت شوی دی فی القرآن په کتاب کې ونخوفهم او مونږه ویرو دوی فما یزیدهم پس نه زیاتوي دا دوی الا طغیانا کبیرا مگر په سرکشی لویه کې یعنی ګوره معراج طرف ته علما فرمایي چې اشاره ده کنه چې الله پاک فرمایي چې دا تا ته مونږ د معراج دا سفر وکړو نو دا د خلکو د ازمیخ د پاره وو نو ګوره ډیر خلک داسې وو کنه چې هغوی دا او واقعه واورېده نو په دې باندې ایمان راوړو نو هغوی په ایمان باندې مستقیم شو بل بعضې خلک پکې داسې مو چې کله دا واقعه واورېده نو مسلم نوي نوي مسلمانان شي وو او ایمان یې لا کلک نه وو نو هغوی واپس د اسلام نه واورېدل او دا یې ونه منل نو هغه واپس مرتد شو کافران شو الله پاک فرمایي چې دا ازمې خو د خلکو دپاره ښه و اذ قلنا اور کل چې وویل مونږه للملائکه ملائکو ته فرښتو ته مې اوس جدو چې سجده وکړئ لی آدم آدم علیه السلام ته فسجدو نو دوی سجده وکړه الا ابلیس سوا د ابلیس نه ابلیس سجده ونه کړه ښه او تاسو مخکې اورېدلی دي قال ده وویل اسجدو وایه زه سجده وکړم لمن هغه چا ته خلقته چې تا پیدا کړو طینا له خټېنه قال وی ویل ارأیتک آیا کتلی دي تا هذا الذی دی کستا کرمت علی چې عزت ورکړو تا په ما باندې لئن اخرتنی که چېرې تا مهلت راکړو ما ته الی یوم القیامت تر قیامت ورځې پورې لأحتنکنه نو بنیاد به وباسم زه ذریته د اولاد الا قرینا سوا د لږونا یعنی الله پاک نه مهلت وغوښتو الله پاک ولې مهلت ورکړو تفصیل سره خبره تیر شوې ده قال ویل اذهب ذا فمن پستو تبعکا پسوک چې فمن پسوک چې تبعکا تابعداری کوي ستا پیروي کوي ستا منهم لدوینا فان جهنما پس بے شک جهنم دوزخ جزاؤکم سزا ستاسو ده جزا ام مفورا سزا پورا الله پاک ورته وفرمیل چې ځا او کوزیږه دلته نه او اورټلی سو لعنت پې وشو او ارشاد ورته وفرمیل چې ستا څوک پیروي کوي او څوک ستا مني که نه نو ستا دپاره او ستا د منونکو دپاره الله پاک فرمایي چې مونږ جهنم تیار کړی دی او هغې کې به مو سوځوم او سزا به دل در کوم او لأحتنکنه د دې معنی ده چې غالب کیدل پورا طور باندې غالب کیدل ځکه حدیث مبارک کې راځي ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې دا غانې آواز او دا نور د له لعب آوازونه دا د شیطان آواز دی چې دغه آوازونو په ذریع سره شیطان دی د حق نه منع کوي ښه نو ځکه د الله پاک نه مهلت وغوښتو او الله پاک ولا مهلت ورکو واستفزز او وغولوه دوی من استطعته په چا چې ستا وس رسي منهم له دوی نه بصوتکا په خپل آواز سره و اجرب او اوس غلوه علیهم په دوی باندې بخیلکا سوار خپل ورجلکا او خپل پیاده و شارکم او شریک شدوی صراف الاموال پمالون کی ولولادی اولاد کی وعدهم او وعدا ورکردویتا اللہ پاک فرمائی چیزا تا تا مهلت حاصل لے بس توز دی پخپل آواز سرا دوکا کوا او دا حق لارن اڑوا او خپل لخ کری دی کسواروی او سواروی او کنخ پیادوی بس دا دی موسرا کا او شریک شدی سر پمالون و اولادون کی او دی سر وعدی دا دروغو کوا وما یعدهم الشیطانو او وعدن کوی دوی سر شیطان دا په مینځ کې جملې معترضه ده الا غرورا مگر صرف دوکا ان عبادی اوس الله پاک فرمایي چې دا خو به ته هغه خلکو سره داسې کې چې کم خلک ستا ملګري وي او ستا خبره مني او د کم خلک داسې وي چې هغه ستا خبره نه مني او په ما باندې ایمان راوړي نو الله پاک فرمایي چې دی باندې ستاسو زور چلیږي نه ښه ان عبادی بے شکا زما بندگان لیس لکا نشتے دے ستا علیم پا دوی باندے سلطان سزور وکفا بی ربکا و کافی دے ربستا وکیلن کارساد ربکم ربستا سو اللذی اغزات تے یزجی لکم
چې روانوي تاسو دپاره الفلکا کشتۍ فی البحر په دریاب کې لتبتغوا دپاره چې تاسو لټوئ من فضلی د فضل انه بشکا هغه کان دی بکم په تاسو باندې رحیما مهربان دی رحم کوونکی دی وإذا مسكم الضر وور کله چې رسیږي تاسو ته تکلیف فی البحر په سمندر کې په دریاب کې ولا نهیر شي من تدعونا هغه څوک چې تاسو یې بلی الا ایاه د هغې الله نه سوا نو دا نور معبودان بیا دنه چې کله ګیر شئ داسې نو بیا دن دا نور معبودان هیر شي ښه بیا صرف الله پاک ته آواز کوي او هغه رابلی فلما نجاکم پس هر کله چې نجات درکړو تاسو ته الی البر وچې طرف ته اعرضتم نو تاسو مخ واړو نو چې کله الله پاک تاسو د دې تکلیف نه لرې کړئ نو تاسو فوراً د الله پاک سره بیا نافرمانی شروع کړه وکان الانسان او د انسان کفوراً ناشکرا افامنتم آیا پس تاسو بې ویرې شوئ ان یخسف بکم چې هغه خخ کړي تاسو جانب البر طرف د اوچکی او یرسل علیکم یا راولیږي په تاسو باندې حاصباً کاڼي ورونکي ثم لا تجدو لکم کاڼي ورېدونکي هوا در باندې راولیږي ښه ثم لا تجدو لکم بیا به ونمومئ ځان دپاره وکیلاً کارساز څوک کارساز به نه وي ملګری به مو څوک نه وي ام امنتم یا تاسو بې ویرې شوئ ان یعیدکم لدین چې هغه تاسو واپس کړي فی په دې کې یعنی د دریاب کې تارتن اخرى په دویم ځل فیرسلا بیا راولیږي علیکم په تاسو باندې قاصفا سخت طوفان من الریح د هوا فیغرککم بیا تاسو غرق کړي بما کفرتم په وجه دې چې تاسو کفر وکړو ثم لا تجدو لکم بیا به ونمومئ تاسو ځان دپاره علینا په مونږ بهی په دې خبره طبیعاً څوک نیولو والا یعنی چې الله پاک دل دریاب کې نجات درکړو تاسو دې خواسئ او بیا د الله پاک نافرمانی کوئ نو ویل تاسو دې خبر نه بې فکره شئ چې الله به په دې وچه کې په تاسو باندې عذاب راولي غرق پاکي یا دوباره به مو الله پاک دا دریاب ته ورلړ کړي په دې کې به مو وخته کړي ولې دا خبره الله پاک کولی نه شي بیا به ستاسو هیڅوک ملګری نه وي ولقد کرمنا او بېشکه عزت ورکړو مونږه بني آدم اولاد آدم ته وحملناهم او مونږ سوار کړل دوی په البرې په اوچا والبحر او سمندر کې ورزقناهم او روزي ورکړه مونږ دوی ته من الطیبات له پاکیزو څیزونو نه وفضلناهم او فضیلت ورکړه مونږ دوی ته علی کثیر په ډیرو باندې ممن له هغه چا نه خلقنا کوم چې پیدا کړي دي مونږه تفضیلا په فضیلت ورکولو سره یعنی ګور دا خبره واضحه ده الله پاک مونږ او تاسو له څومره فضیلت راکړلی دی په ټول مخلوقات کې که نه اشرف یې ګرځولي یو یوم ندعو په کومه ورځ چې راوبلو مونږ کل اناس ټول خلک به امامیم د دوی د پیشوایانو سره فمن اوتیا پس چاته چې ورکړی شوه کتاب او عملنامه د هغو به یمینې د هغه په خلاص کې فاولئک پس دغه خلک په یقرؤون کتاب هم لولي خپله عملنامه ولا یظلمونه او په دوی به ظلم نشي کولی فتیلا د یو تار برابر یعنی داسې راځي چې چا د چا پیروي کړې ده که نه نو د هغوی ته به آواز وشي ښه او چې د فلان کې لکه د ابراهیم علیه الصلاة والسلام منونکي نوح علیه السلام منونکي راځئ داسې به د دغه شانې آخري پیغمبر زموږ او ستاسو چې متبعین محمد صلی الله علیه وسلم دغه شانې آوازونه به کیږي ښه او چې چا د بوتانو وغیره کړی دی نو بس هغوی به هغوی سره جهنم ته ځي ښه جی او د یاد مبارکانو دا معلومیږي چې کوم خلکو ایمان راوړی دی که نه نو الله پاک په دې ته عملنامه په سم لاس ورکوي ښه او چې کوم ایمان نه د کافران دي نو الله پاک به هغوی ته عملنامه بیا په الټه لاس ورکوي ښه او روایت کې راځي احادیث مبارکو کې چې په سمن لاس چا ته عملنامه ورشي نو بس دی به ډېر خوشحالي ښه ګور دلته مرال دی به لولي که نه او بس ته پته ولګي چې زه کامیاب شم او چاته چې په الټه لاس باندې میلاو شي نو بس دی به بیا آه کوي چغې به وي او زاري به کوي خو څه فایده به ده ورکوي نه ومن کان فی هذه او څوک چې وي په دې دنیا کې اعمالن فهو فی الآخرة نو هغه به په آخرت کې هم اعمالن وي واضل سبیلا او ډیر زیات بې لارې دی د لارې نه وان کادو او یقینا و دوی نږدې لیفتنونکه چې البته وغولوي تا دوکه دله درکي عن الذي له هغه څیز نه او حینا چې وحی کړې ده مونږه الیک تا تا دا درې آیتونه یو خاص واقعه کې نازل شوي دي
روایتونه خو ګڼ دي پکې. یو روایت مطابق قریشو د مکې قریش چونو دا نبی علیه الصلاة والسلام خدمت کې حاضر شو او عرض وکړو که چېرې واقعي ته زموږ طرف ته الله پاک رالیږلی که نه، نو ته دې مجلس نه دا غریبانان لږ پاسوه او چې مونږ د سره کینو نو بیا به مونږ او تاسو ملګري شو. نو په دې خبره باندې نبی کریم علیه الصلاة والسلام ته خیال دا پیدا شو چې د دې دا خبره پوره کړم نو کیدای شي دی مسلمانان شي، نو لا اراده نه وکړي، خیال ورته پیدا شو، نو دا آیت مبارکه نازل شوخه چې الله پاک فرمایي نبی علیه السلام با خبره کو چې دا خبره دی دا فتنه ده او د دې دا ملګرتیا دا هم فتنه ده، نو دې دا خبره مه منه. نو فرمایي و ان کادو او یقینا نو دی نزدې لیفتنونکا چې البته اغلوي تا عن الذي لا اغسیزنا اوحینا چې وایي کړې دا مونږه الیکا تا طرف ته لتفتریا چې ته وتړې علینا په مونږ باندې غیرو بله خبره بلذینا و اذا لاتخذوکا او هغه وخت دوی به نیولې وې تو خلیلا دوست، نو دوی دوستان هم ځان ساته. ولولا ان ثبتناکا او که چېرې مونږ ستا قدم کلک کړی نه وې لقد کتا یقینا نزدې و چې ترکنو الیهم ته مایله شوی وې د دوی طرف ته شیئا قلیلا لږ شان. اذا لاذقناکا هغه وخت مونږ به سکولی و تا ته ضعف الحیات سزا د ژوند و ضعف الممات او عذاب د مرګ نه پس ثم لا تجد لک علینا بیا به نه موندلو تا ځان د پاره علینا په مقابله زموږ کې نصیرا څوک مددګار وره څوک چې چاته سوره نږدې وي که نه هغه په وړه غلطۍ وتم سزا ورکوي او څوک چې چانه ډېر لري نو خلک وایي پرېږده مړه ده سره زما سویمه ده خپل زوی که د چا پوچې هم غلطي کوي که چا سره جنګ وکړو جګړه وکړه نو پلار ورته کور کې غوسې چې دا دې ولې کړي دي او نور ځوانان یو بل باندې ډزې وکړي دا وکړي نو د چا خلکو پکې پروا نه وي مړه بس وایي خپل کار دی. نو چې څومره نږدې نو نبی علیه السلام الله پاک ته ډېر زیات نږدې و د هر چانه ته ډېر نږدې و نو ځکه ورته وفرمایل ښه و ان کادو بېشکه نږدې و لیستفزونکه چې دوی تیر باسي تا من الارض مکې نه یعنی مکې نه ښه لیخرجوکا چې دوی وباسي تا له من له دې ځای نه و اذا دغه وخت کې به لا یلبثون پاتې نشي دوی خلافکا پس له تانا الا قلیلا مگر لږ سنتا من په شان د سور د هغه چا چې قد ارسلنا چې رالیږلی و مونږه قبله کاستانه وړاندې من رسولنا د پیغمبرانو زموږ نه ولا تجدو لسنتنا او اوبان عمومی ته زموږ په سنت کې تحویلا څه بدلون زموږ چې کوم سنت دی بس دا را روان دي ښه او په دې کې څه تبدیلي نه راځي دا چې څنګه مخکې مونږه کوو نو اوس پرې هم هغه شانتې کوو. حاجی نبی علیہ الصلات والسلام ته الله پاک فرمایي چې د الله پاک عام سنت او قاعده د مخکې نه دا ده چې کله یو قوم خپل پیغمبر د وطن نه اوباسي که نه یا په اوباسولو باندې مجبوره کوي نو هغه قوم هم بیا باقی نه پاتې کیږي ښه په دې باندې د الله پاک عذاب راځي او چې نبی علیہ السلام یې راوباسه نو ګوره الله پاک په هغوی باندې قحط راوستو دوه کاله پس پې په بدر کې مسلمانان غالب شو احد کې ورته هم الله پاک رسوایي ورکړه او بس یو څو کاله واپس پیغمبر علیه السلام راغی او په دې باندې حمله وکړه او الله پاک مسلمانانو ته ټوله مکه ورکړه بلکې اطراف عالم یې ورته هم ورکړل او فتح مسلمانانو ته ورکړه. اقیم الصلاة قائم کړه لمونځ لیدلو کې شمسې په وخت د زوال د نورخه الی غسق اللیل تر تیارې پورې د شپې و قرآن الفجر او قرآن للا د سبا ان قرآن الفجر بېشکه قرآن لستل د سبا کان مشهودن دی د حاضری وخت د فرښتو و من اللیل او د شپې په سیسه کې فتهجد به بیداروسا په دې قرآن سره نافلت لکا دا زیاتی ستا دپاره یعنی تعجد کوخه او نبی علیه الصلاة والسلام به بالکل پابندی سره تعجد کول ښه قضا کول به نه او صلحا ولم پکار دی چې مستقل تهجد کوي ښه ډیر زیات اجر او ثواب یې دی ښه او دغه وخت ډیر زیات د دعا د قبلې دو دی دین علاوه په حدیث مبارکو کې ډیر زیات دی فضیلت راغلی عسى ان یبعثک نزیدا چې تا ودروي ربک رب ستا مقام محمودا په مقام محمود کې ښه دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام ځای دی ښه او دا یو لویه مرتبه ده لویه درجه ده
چې الله پاک په یو کس ته ورکوي. خاص ځکه نبی علیه السلام مونږ او تاسو ته فرمایلی دي چې د اذان نه بعد دعا کوئ که نه، اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا. دا مقام محمود دا یو ډېر لوی اعلا ځای دی، الله پاک په یو انسان ته ورکوي او هغه به زموږ استاذ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته ورکوي. ښه، او مقام محمود الله پاک په پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته د شفاعت حق ورکوي که نه، او شفاعت په کوي نبی علیه الصلاة والسلام د خپل امت د ګناهګارانو دپاره، او الله پاک په هغه قبلوي. ښه، نور هم په دې آیت مبارک کې خبرې شته دي. وقر ویا ربی زما ربا ادخلنی داخل کما، یعنی په مدینه کې مدخل صدق په داخلولو غوره سره، و اخرجنی او اوباسما. په دې آیت مبارک تیر شو آیتونو کې اول د کافرانو چې کوم د مکې کافرانو د هغې د مسلمانان ته تکلیف ورکولو او د مسلمانانو ته خلاف تدبیرونه جوړول د هغې ذکرو چې هغې نبی علیه الصلاة والسلام ته تکلیف رسوي او څنګه تدبیر کوي. اوس ورته وایي چې دا د دوی دا تدبیرونه به کامیابیږي نه، او د دوی په مقاب د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مقابله کې چې کوم تدبیر کوي نو دوی به ناکامه کیږي. او الله پاک پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته فرمایي چې ته د دوی د تدبیر په مقابله کې د پنځو وختو مونځو اهتمام کوه، تهجد گزاری کوه، عبادت کوه، او زموږ نه غواړه. او دینه بعد ته وفرمایل چې په آخرت کې بعد ټولو نبیانو نه اعلی مقام، یعنی مقام محمود دا به درته مونږ درکوو. د دې وعده ورسره الله پاکو وفرمایله. ښه، او دا په آخرت کې الله پاکو نبی علیه الصلاة والسلام ته ورکړي. ښه، او دا وعده به خپله پوره کړي. جامع ترمذی کې د حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت ته چې نبی کریم علیه الصلاة والسلام په مکه معظمه کې کله، او بیا نبی علیه الصلاة والسلام ته د مدینې منورې د هجرت حکم وشو، نو دا آیت مبارکه نازل شو چې وقل ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا. چې الله پاک فرمایي چې قل وایا ربی ای زما ربا ادخلنی داخل کما، یعنی په مدینه کې مدخل صدق په داخلولو غوره سره، واخرجنی او بهر ته رابلما د دې مکې نه، مخرج صدق په راویستلو غوره سره، وجعلنی او راکړه مالا من لدنکا د خپل طرف نه سلطان غلبا، سلطان نصیرا غلبا خپل مدد سره. وقل اوایا جاء الحق چراغ حق. دا آیت مبارکه د هجرت نه بعد فتح مکه باره کې نازل شوې ده. ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې د مکې د فتح ورځو رسول الله علیه الصلاة والسلام مکه کې داخلېدنو دغه وخو د بیت الله کې درې سوه او شپېته بوتانو، او درې سوه شپېته بوتان ځکه چې مشرکانو به د هر ورځې دپاره جدا جدا بوت مقرر کړی او د هغې عبادت پرې کوو. نو چې کله نبی علیه الصلاة والسلام هلته ورسېدو نو دا آیت مبارکې وي، وقل جاء الحق وزهق الباطل، او په لاس کې چې کومه لرګی و نو یو یو بوت له به یې راباغوښه او هغه به ماتېدو. نبی علیه السلام ټول بوتان دغه شانتې مات کړل. وقل اوایا جاء الحق چراغ حق دین وزهق الباطل او ورک شو باطل دین، ان الباطل بیشک باطل دین کان زهوقا دی ورکیدونکي، وننزل ومنگ نازلو من القرآن دا قرآن ناما هو شفاء الناس چی اغا شفاء دا ورحمت نو رحمت تیل المؤمنین دا مؤمنان دا پارا، ولا يزيد او نزیاتوی الظالمین پا حق دا ظالمانو کی الا خسارا مگر نقصان، و اذا انعمنا او ورکلا چی نعام کل منگا على الانسان پا انسان باندی اعرضانو دے مخواڑوی و نعا بجانبه او تاو کی ڈڑا خپلا، و اذا مسه شر او هر کلا چې ورسیږي دت بدی کان یوسانو دیسی نا امیدا، چې خیګړه او انعام او تو کنه بدی زمون نه مخواړي، او چې کلا د باندې استکلیف را شین دی د الله پاک نا امید شي. او باز بیا خصوصا د زنانه بیا داسې قسمه خبر کوئی خیر چته دی، وی خیر چته دی، او نشته بس وی سم رز په قسمت کې نشته وی تکلیفونه دی او مصیبتونه د الله پاک ذات نا امید شي. الله ذات نا امید کیدل نه دی پکار، کوم الله پاک سر باندې تکلیف راوستی دی دغه الله بیا دا تکلیف لري کی، دا تکلیف په در په خوشحالۍ کې لري کی،
او که په دنیا کې باندې ډیر تکلیفونه راشي او ته د ایمان په حالت کې دنیا نه رخصت شې نو الله پاک په دغه هر هر تکلیف په مقابله کې داسې بدلی در کې چې تا به خوشحاله کړي. ښه، قل اوایا کل یعمل، هر څوک کار کوي، علی ساکلتی، په خپل طریقه باندې، فربکم، پس رب ستاسو، اعلم، ښه پوه دی، بمن، په هغه چا چې هو اهدا سبیلا، هغه زیات صحیح لاره باندې دی، ویسلونک عن الروح، یو دوی تپوس کوي تانه د روح په حقله، ان دا روح څه شی دی؟ نو دې کې خو ډېر تفصیل دی، خو دې د روح متعلق تپوس کو نه، نو الله پاک نبی علیہ الصلات والسلام نے ذکر تپوس کو نبی علیہ السلام ته پته نه و، نبی علیہ السلام خاموش نو الله تبارک وتعالی آیت مبارکه نازل کو شدی ته وایا چې روح بس دا زما د رب حکم دی، بس نور ته دی پس مز چې دا روح څنګه دی او څه شی دی، دی حقیقت څه دی او دا څنګه راځي او څنګه ځي، بس دا د الله پاک حکم دی، بس په الحال دا ومنه، نور چې بیا ستا متعلق د دې سدین باغی ودی الله پاک وو کی خو په الحال په دنیا کې بس دا وایي چې دا زما د رب امر دی. قل وایا روح، روح من امر ربی، زما د رب په حکم دی، وما اوتیتم، او نه درکړی شوي تاسو ته من العلم، د علم نه، الا قلیلا، مگر لکسان، نو تاسو ته خو لږ علم انسانانو ته، موږ ټولو ته الله پاک ډېر لږ علم راکړل شوی دی، ډېر لږ، نو هغه خو دوره نه دی چې موږ په هره خبره باندې پوه شو، نو بس دا د الله پاک امر دی. ولا ان شئنا، او که چېرې وغواړو موږ، لنذهبنا، نو خامخا یوسو مونږه بلدی، هغه څه اوحینا الیکا، چې وحی کړی ده مونږه په تا باندې، ښه تا ته چې مونږ څه وحی کړي دي، ثم لا تجد لکا، بیا به ته ونه مومې ځان دپاره، بهی په دې سره، علینا، زموږ په مقابله کې، وکیلا، څوک کارساز، الا رحمتا من ربکا، مگر رحمت ستا د رب د طرفنا، ان فضله، بې شکه فضل دا کان علیکا، دې په تا باندې کبیرا، لوی. قل وایا لئن استمعت الانس، که چېرې جمع شي انسانان، والجن، او پیریان، علی ان یأتوا، په دې خبره چې دوی راوړي، بمثل هذا القرآن، په شان د قرآن، لا یأتون بمثله، نو هیڅکله به دوی راونه وړي په شان د دې، ولو کان بعضهم، او که چېرې شي ځینې د دوی، لبعض، ځینو دپاره ظهیرا، مددګار، او واضحه ده، ظاهره ده، که ټول انسانان او جنات را جمع شي د قرآن په مقابله کې، د قرآن په شانت کتاب لیکل غواړي، یو صورت لیکل غواړي، یو آیات، نو نشي کولی. ښه، او الله پاک دې کافرانو ته هم د دې چیلنج ورکړی دی، کنه که چېرې تاسو وایئ چې دا پیغمبر علیه السلام د ځان نه جوړی، نو زه د دې په شانت کلام راړئ، یو صورت راړئ، یو آیات راړئ، ولقد او بې شکه صرفنا، مونږ رنگ په رنگ بیان کړي دي، ښه، للناس، خلکو ته، په فی هذا القرآن، په دې قرآن کې، من کل مثل، هر مثال، الله پاک فرمایي چې دا قرآن دا مونږ نازل کړی دی، او په دې قرآن کې مونږ رنگ پر رنگ بیان کړی دی، او په تفصیل سره مو کړی دی، او سم واضحه بیان کړی دی، ښه، هر مثال مو پکې دا بیان کړی دی، فابا، نو چې دا هر څه په واضحه او تفصیل وضاحت سره راغی، نو بیا هم د ټولو خلکو قبول نه کړو، ښه، فابا اکثر الناس، پس قبول نه کړو اکثر خلکو، الا کفورا، سیوا د ناشکرانه، ډېرو پکې ناشکری وکړه. دی آیت مبارکه کې وایي چې اگر چې دا قرآن کریم دا معجزه د الله پاک ده، داسې واضحه ده کنه، او کولاو ده، د دې نه بعد هم یعنی دا دومره واضحه ده چې په دې کې د شک گنجایش نشته دی، د شوبې گنجایش پکې نشته، خو بیا هم دا خلک د الله پاک د نعمتونو شکر نه ادا کوي، ښه، او دا قرآن د الله پاک یو نعمت دی، نو د دې قدر نه پیژني، ښه، نو چې د دې قدر نه کوي، نو بس بیا په گمراهۍ کې ځي او په گمراهۍ کې روان دي. وقالو وایي دی، لن نؤمن، دې کې د کافرانو داسې د دشمنۍ نه ډک سوالونه او فرمایشونو ذکر دی چې الله پاک د هغوی ته جواب کوي، ښه، داسې قسمه که ته دا چلو کې نو موږ په تا باندې ایمان نه راړو، وایي تا باندې موږ در هغې پورې ایمان را نه، نو در څو پورې چې په دې مکه کې زموږ دپاره یو چشمه یو چینه جاری نه کړي، ښه، یا صرف ستا دپاره دلته کې یو باغ وي، ښه، د کجورو د انګورو یو باغ دی وي، او د هغې په منځ کې دي داسې نهرونه وي، یا دا به ویل چې د اسمان ټوکړه چې په مونږ راونه غورځېږي که نه، نو مونږ ایمان نه راړو، نعوذ بالله، داسې قسمه خبرې کوو، یا به ورته دا وایي چې تو الله پاک او فرښتې دا مونږ ته راوله چې مونږ یې ووینو او وګورو، نو بیا به مونږ څه وکړو، مونږ ایمان راړو.
یا داسې شي چې ځا ستا دپاره دې الله پاک د سرو زرو یو کور جوړ کړي، یا به داسې چل وکړي ته به زمونږ مخکې آسمان ته وښیې، او مونږ به آسمان ته د ختیدو تر هغې پورې یقین نه کوو چې ته د هلته نه یو کتاب رانوړې ښه چې هغه مونږ ووایو او ویلولو د رسید په طور باندې. نو داسې قسمه اعتراضات یې کول، نو الله پاک د هغې اعتراضاتو جواب خی خانو فرمای وقالو دی وای لن نؤمن لکا مونږ هیڅکله ایمان را وړو په تا باندې حتی تر چې تفجرا تجاری کړي لنا زموږ دپاره من الارض ځمکه کې د ځمکې نه ینبوع سچینه او تکون لکا یا وي ستا دپاره جنتون یو باغ من نخیلې د کجرو وعنب او د انګورو فتفجر الانهار پس ته جاری کړي د دې په مینځ کې خلال هدې په مینځ کې تفجیرا بهیدلې نیرونه پکې جاری کړي او تسقط السماء یا ترا اغرزوا اسمان نا کما زعمتا لگا سنگ چی تی گمان کبی علینا پونگ باندی کی سفن ٹوٹی ٹوٹی او تأتی باللہ والملائکتی یا راولا اللہ و فرختی زمون قبیلا زمون مخام خراولا خا او یکونا یا وی لکا تا دا پرا بیتن کور من زخرفن لسروزرنا او ترقا فی السماء یا تو بر او خیج آسمان تا ولن نؤمن لرقی کا نو حس کل با مون اون منو ستا پوری ستا پور تختل حتی تر دی تنزل علینا تنازل گی مون باندی کتابا یو کتاب نقرأو چی مون اول والوغا قل او آیا جوابو تا اللہ پاک فرمائی سبحان پاک تی ربی زما رب حل کنتو نیم سو الا بشرا مگر یو بنی آدم رسولا را لے کے لئے سوے زخ بتا غسوا ما واغس بکم چی سرا تخپل رب وی زه خو د ځان نه نه کوم او تاسو چې ما نه څه تپوس وکئ د هغې جواب به م زه د الله پاک نه تپوس کوم او بیا به یې درکوم او که معلوم وي نو هغه وخت به یې تهوم د ځان نه خو نه ته زه څه ویلی شم او نه زه څه ښودلی شم او نه زه معجزې راوړی شم او مخکې م داسې خبرې تېرې شوي دي وما منع الناس او نو منع کړي خلکو ان یؤمنو د دې نه ان یؤمنو چې دوی ایمان راوړي اذ جاءهم الهدى کله چې راغلل دوی ته هدایت الا ان قالو مگر دا چې دوی ویل ابعث الله آیا را لېږلی دی الله پاک بشرا یو بني آدم رسولا رسولو نو ولې الله پاک مونږ ته چې پیغمبر رالېږو نو دا یو سړی راولېږو بني آدم یې راولېږو قل وایا لو کانا که چرې وی فی الارض په ځمکه کې ملائکت فرښتې یمسونا چې ګرځېدلې مطمئنینا په آرام لنزلنا عليهم نمون با خامخار علیگلو پا دوی بانده من السماء دا اسمان ناملکن فرختا رسولا پیغمبر کچر پس مکا کی فرختی پاتا کی ده نمون بوتا پیغمبر هم فرختا را علیگلو وچی پس مکا کی تاسو انسانانی انتاسو تا با پیغمبر انسان رازی خوا فرختا بنا رازی دا چی فرختا با پا حیثیت دا پیغمبر علی رازی چی پس مکا بانده گرزی هم فرختی نو اس خو انسانان گرزی نو چې انسانان ګرځي لہذا الله پاک په پیغمبر هم انسانانو کې را لېږي قل وایا کفا بالله کافی دی الله پاک صحیح دن گوا بینی په مینځ زما او بینکم او په مینځ ستاسو کې انه کانا بیشک هغه دی بعبادی په خپلو بندګانو باندې خبیرن خبردار بصیرن بینا الله پاک به زما لپاره ګوا دی که تاسو ایمان راړئ که نه راړئ یا ستاسو خپله خوښه ده او الله پاک تاسو ته ګوري تاسو ویني او ستاسو د هر کار نه خبردار دی ومن يهد الله او چاته چې لار وخایي الله فهو المهتد پس هم هغه هدایت موندونکی دی ومن یضلل او څوک چې هغه بې لارې کړي فلن تجد لهم نو هیڅکله به ته بیا نمومې دوی له اولیا څوک مددګار من دوني بغیر د هغه نه ونحشرهم او موږ به راپاسو دوی یوم القیامت په ورځ د قیامت علی وجوههم په مخونو ددوی عمیان ړاندو و بکمن او ګونګیان و سمن او کاڼو مأواهم ځای دی جهنم و دوزخ دی کلما خبت زدناهم هر کله چې په مړ کېدو راشي زدناهم نو زیاتو به مونږ په هغوی سعیرا اور ګوره بل ځای کې هم راځي که نه ومن اعرض عن ذکري فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى قال ربي لم حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا الله پاک فرمایي وایي څوک چې زمونږ د ذکر نه اعراض وکړي زمونږ د بندګۍ نه اعراض وکړي په مونږ ایمان راونړي نو وایي الله پاک فرمایي فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامة اعمى د دنیا ژوند به لم تنګ وو او آخرت کې به ړانده راپاسو دنیا کې به ټیک ټاک وو او ښې سترګې به ورسره غټې غټې سترګې وي لیدل کتول به پې کول خو په آخرت کې الله پاک فرمایي چې مونږ به د دوی حشر داسې وکړو دوی به ړاندوي
نو دی بسوی دی وچ یا لا پاکا په دنیا کې خو زمونږه بالکل روغ رمټ سترګې و مونږ بریدل قتل کول الله پاک فرمایي چې هم دغه شانتی وا خو په دنیا کې تا زمونږه د ذکر نا زمونږ د بندګۍ نه اعراض وکړو نو مونږ دلته کې ستا حشر داسې وکړو ذلک جزا عمدا د دوی سزا دا بیانم په وجا د دوی په وجه د دې چې دوی کفر او انکار کولو بیا آیات نازم د آیاتونو او قالو ویل دی اذا کنا ای هر کله چې مونږ شو عظاما هډوکی ورفاتا او ریزه ریزه انا لمبعوثون ایا مونږ به خامخا پاسولی شو خلقا جدیدا په پیدا کولو د نوي سره چې مونږ ختم شو ریزه ریزه شو بیا به مونږ څنګه ژوندی کیو اولم یرو ایا دوی اونی لیدل ان الله چې بیشک الله پاک الذی کوم چې خلق السماوات والارض پیدا کړل اسمانونه او ځمکه قادر هغه الله پاک قادر قادر دی علی ان یخلق په دې چې پیدا کړي مثلهم په شان د دوی وجعل لهم او مقرر کړی دا دوی دپاره اجل نیټه لا ریب فی چې په دې کې هیڅ شک نشته فاب الظالمون نو قبول نه کړه ظالمانو قبول نه کړو ظالمانو الا کفورا مگر ناشکری قل وایا لو انتم کچری وی تاسو تملکونا مالکان خزائن رحمت ربی د خزانو د رحمت زما د رب اذا لامسکتم دغه وخت به تاسو ضرور منع کولو خشیت الانفاق لو یری د خرچ کیدونه وکان الانسان او د انسان قطورا ډیر زړه تنګې یعنی که د الله پاک د رحمت دا خزانې د انسانانو سره وي نو د دوی به د ختمېدو په یره باندې چې دا خزانې خو به ختم شي دی به خرچ کولې به هم نهخه او بس ځان سره به یې نیسلی ښه او ځکه الله پاک فرمایي دا ځکه چې دا انسان ډیر زیات زړه تنګې دی ولقد آتینا موسی او بېشکه ورکړی دي مونږه موسی علیه السلام ته تسع آیات نه نخیخه مخکې شپږمه سپاره کې تېر شوي یا طوفانونه او سپږو عذاب پرې راغلی او د وینو عذاب پرې راغلی وغیره نو دا مو ته الله پاک فرمایي چې ورکړی وي آیات نخی بینات روخانه فاسأل پس تپوس وکړه بني اسرائیل د بني اسرائیلنه اذ جاءهم ارکله چې راغی دوی ته فقال پس ویل له د تا فرعون موسی علیه السلام ته فرعون څه وی فرعون ورته وی و انی لاظنک یا موسی بېشکه زه خامخا ګمان کوم پتا یې موسی مسحورا په جادو چې جادو در باندې شوی دی یعنی موسی ته خو ما داسې ښکاري تا باندې جادو شوی دی قال وویل ورته موسی علیه السلام لقد علمت یقینا پوهی تو ما انزل چې نه دي نازل کړي ها اولای دانخې الا رب السماوات والارض مگر رب د آسمانو د ځمکې بصائر دلیلونه دانخې خو دلیل لپاره الله پاک نازل کړي و انی لاظنک یا فرعون او بېشکه زه ګمان کوم پتا اے فرعون مصبورا د هلاک شوي یعنې ما ته خو داسې ښکاري چې ته به هلاک سي او هلاک شوی راته ښکاري فاراد پس هغه اراده وکړه یستفزهم من الارض چې را وباسي دوی د ځمکې نه مصر نه فاغرقناهو نو مونږ دی غرق کړو ومن او څوک چې معه د هغه سره و جمیعا ټول نو فرعون خدا مصر نه وباسل دی غوښتل او په دی باندې ظلم کول غوښتل الله پاک فرمایي چې دی مونږ غرق کړو خو ده سره چې کوم ملګرو ټول مو غرق کړل وقلنا مونږ ویل من بعدی پس له دې نه لبني اسرائیل بني اسرائیل ته اسکنو چې اوسېږئ تاسو الارض پزمکه یعنی په دې ملک کې استاد اوسېږئ فاذا جاء بیار کله چې راشي وعد الاخره وعده د اخرت جئنا بكم لفيفا نو مونږ به راولو تاسو په جمع و بالحق او په حق سره انزلناه مونږ نازل کړی دا و بالحق او په حق سره نزلا نازل شوی دی وما ارسلنا کاونی را لېږلی مونږه تو الا مبشرا مگر زیر ورکوونکې و نذیرا او ویرونکې و قرآنا او قرآن فرقناه مونږ جدا جدا کړو دا لتقرأه چې تلولی هغه علی الناس خلکو ته علی مکت په کلاره کلار و نزلناه و مونږ نازل کړو دا تنزیلا په لږ لږ نازلولو سره قل ووایه آمنو ایمان راوړی تاسو بهی په دې قرآن ایمان راوړی او لا تؤمنو یا ایمان رانړی تاسو ان الذین بیسکا خلق کوم چې اوتل کتاب ها
كتاب وركلسي وأوتوا العلم وركلسي وعلم كم خلقوا تجي علم وركلسي ومن قبله الذين أوراندي إذا يتلى هركلسي أغل استرسي عليهم فدوي باندي يخرون دوي بريوزي للأذقان فمخون اخبلو سجدا سجد كون كي بس دي فورا تعميل كي دا الله پاك وكمون مني أو الله پاك دا پس سجد بريوزي خدام آيات دا سجد دي خا قلت لا دا درسو شنو بيا سجد وكي خا ويقولون دوي واي سبحان ربنا پاك رب زمونغا إن كان وعد ربنا بيسك دا وعد زمونغا رب لمفعولا خام خاب پورا كيدون كي بس دا الله پاك بذات باني دا الله پاك بصفات باني ايمان روڑي خا او دوي وي چه بس دا الله پاك وعد دا زمونغا دا رب وعد دا پورا بالکل پورا كيدون كي دا كلك ايمان پر راڑي خا ويخرون دوي پريوزي للأذقان پخبل مخونو يبكون جڑا كون كي ويزيدهم خشوع او قران زياتوي دوي باعجزي كي ندي الله پاک نيري كي خا او لكل دي علماء كرامو چي دو قران تلاوت پا وقت كي جڑل دا مستحب دي خا ابو هريرة رضي الله تعالى عنه فرمائي چي رسول كريم عليه الصلاة والسلام فرمائل چي جهنم تب نزي آغا سڑي چي دا الله پاک دو ويري نا ويري كي خا در آغا پوري بنزي در سو پوري چي دا پای دا پتیو کې واپس شي او ظاهر خبر د سیدا سینې شي کېده په ته کې په پای څنګه واپس کی نو چې څنګه په تهو کې دا پای ونیش واپس کړي دغه شانته به دا سړې الله پاک جهنم ته نبوزي ښا او یو روایت کې دی چې دوا سترګې داسې دي کنه چې پاغي باندې جهنم اور حرام دی ښا یو هغه سترګې چې هغه د الله پاک د ویرې نه اوجاړي ښا او بل هغه ښځه چې هغه د اسلامي د سرحد حفاظت دپاره د شپې ویښه پاتې شي ښه خو د اسلامي حفاظت دپاره او د الله پاک د رضا دپاره چې اسلامي سرحد حفاظت مقصود وي او مقصود د الله پاک رضا وي ښه جي قل اوایا ادعو الله وبلی تاسو الله او ادعو یا وبلی تاسو الرحمن رحمن په ویلو د رحمن ايما وكم نمشي تدعو تاسو بلي فله الاسماء الحسنى انهم د اغدي نمنا د طول نخو دا اصل کی دا سی نبی علیہ الصلات والسلام یوزلی دعا وختلا نو دعا وختلا نو پای کی الله پاکومی چی الله پاک او دا سنت پکې وی یا رحمان لکم گو تاسو دعا وړو نو یا الله یا رحمان اے رحیمه اے کریم ذات نو مشرکان وی چتا دا خدای پاک چته دوی دی یو نوم الله دی او یو رحمان دی نو الله پاک جو وداغی ته فرمای ک تاسو الله و یو ک رحمان وای دا ټول خل نومونه د الله پاک دی او الله پاک یو دی ښه د عبادت لایکو یو د الله پاک ذات دی حجی نو دیو دا جواب چې الله پاک یو دی ښه دونه دی تاسو چې غنی ولا تجهر او ډیر پوچت ولا تجهر او موایا پتی د بسوالاتیکا خپل مز یعنی ته تلاوت ډیر پتی د باندې مکوا ولا تجهر بسوالاتیکا او ډیر پوچت आवाज موایا مز خپل ولا تخافت او موایا پپټا بها وب یعنی خپل مسکی پتی د باندې موایا وب تغی او لټوا بین ذالک پمینس د دې کی سبیلن لار پدی آیات مبارکه کی د تلاوت اغه ادب خود له شوی ډیر پتی د आवाज موایا او ډیر په مزه په پس आवाज باندې پسلو आवाज باندې موایا لکه اوس مثال کې تور پر یو صف ته دو صف دین دور आवाज مرو باسا چې چم اکورون تم زیواغ اجری تم زی کنه دوم رتی ضرورت نشته دی یا یو صف خلق ولاړ دی او تاو د سپیکر لګولې د ټول خلق دی په مخه اغست دی او بل دوم ر په مزم موای چې شاته مقتدیان اوس غوګونه غریبانو نیخ کړی دی اوس وی چې امام سے بکله الله اکبر کوي اسنه چې الله اکبر کړی کله په یو ګټ کې غوري بار چیا خلق خور کول نه تری نو ډیر په تیز موایا او ډیر په سلو باندې موایا او تیز وینا خو د سهار په مز د ماخام په مز او د ماستن په مز کې ده د ماسپخین او د مازیګر دا خو اسیم په پس سیدی کې خو صرف تکبیرونه هغه به په تیزه باندې وي نو دا کم مزونه چې په تیزه دي نو دې متعلق فرمایي ښه او د تاجود مز کې لکه حدیث مبارک کې راځي یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام د تاجود په وخت کې
د صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سره تیرې دو نو صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تلاوت په مزه مزه کو او فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ په تیرې تیرې आवाज کو نبی علیہ السلام تپوست کو دواړو نه حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورته عرض کو یا رسول اللہ زه چې ویچاته اوروم کنه نو هغه بس اوري اغا د پټ نه په پټه مزه نه په مزه आवाज وی کنه نو هغه اوري او عمر رضی اللہ تعالی عنہ وتعارض کو وی یا رسول الله زه د ځان خوب تختوم او شیطان د فکوم زکه پتی د आवाज باندې وام نو دواړو ته چې تلک په مزه وایا عمر رضی اللہ عنہ او صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چې تلک आवाज تیز کا خجی وقل الحمد ووایا چې حمدنا تعرفون لله د الله پاک د پاره دی الذي کوم چې لم يتخذ نه دی نیولی زان د پاره ولدن اولاد ولم يكن له او نشته دی د دو سوک شریکون شریک فی الملک په بادشاہی کې ولم يكن او نه دی د سوک له د دو ولی سوک مددگار من الذل د کمزورۍ له وجې نه وکبره تکبیرا او د دو لوی بیان کړه خلوی خجی بس دا مونږه چې کومه حصه وه خو خلاص شو الله پاک دې په خپل فضل او کرم سره دا قبول کړي او کمی کمی کوتاهۍ رانې شوي دي او خامخا به شوي وي که نه نو الله پاک دې هغه په خپل فضل او کرم سره مونږ ته معاف کړي او آینده دې الله پاک مونږ د هرې غلطۍ او کوتاهۍ نه په حفاظت کې وساتي. دا پرون مولوي صاحب تاسو ته ویلي وو که نه چې کومې زنانه مستقل دغه دپاره راغلي دي د هغوی نومونه ولیکئ. نو کومې زنانه چې داسې دي چې هغوی اکثره حصه په تفسیر کې شرکت کړی دی د هغوی نومونه هم ولیکئ ځان سره نوټ کړئ. انشاءالله د اختر نه بعد بیا زموږ د مدرسې سالانه پروګرام وي نو هغې کې به تاسو ته انشاءالله د مدرسې طرف نه تحفه درکوو که نه ځي او هدیه به ته انشاءالله میلاویږي د انعام په صورت کې. او هغه زنانه چې هغوی ته ابتدا کې پته نه وه که نه او بیا ورته پته ولګېده بیا مستقل راغلي دي نو د هغوی نومونه په کې هم ولیکئ چې اکثره حصه یې دلته تفسیر کړې ده نو دوی ته به انشاءالله د دوی د حوصله افزایۍ دپاره د مدرسې طرف نه انعام میلاویږي. او انشاءالله اراده ده که خیر چې هر کال به د مدرسې طرف نه تفسیر بیانیږي ښه انشاءالله که هر څوک یې بیانوي خو اراده مو داسې ده. او بلو اختر دی اوس او اختر نه بعد به بیا مدرسه کولاویږي نو گزارش تاسو ته دا دی چې خپل ماشومان خپلې بچۍ خامخا په مدرسه کې داخله کړئ ښه دا ستاسو دپاره صدقه جاریه ده او ستاسو دپاره به تاسو به په قبرونو کې پراتی او دا ستاسو بچیانې دی به د قرآن خدمت کوي ستاسو په کور کې به د قرآن آوازونه وي که نه. نن تاسو دلته درس ته راغلي انشاءالله ډیر زر به ستاسو د کورونو نه دغه سان قرآن بیانیږي ښه زمونږ یو ملګری دی یو دوه نو یو لس کاله مخکې د هغې کور داسې نه بس عام یو د هغې چې کوم والد صاحب نو هغه یو عام سړی زمیندار ټایپ سړی دی اوس الحمدلله د هغه دوه زامن دي نو درې د هغې چې دوه کورونه دي دواړو کورونو کې تفسیر هغه دوره کېږي د قرآن پاک خدمت کېږي او په مسجد کې کوي په مدرسه کې کوي نو او د هغه یو زوی د برکت نه زمونږ په کلي کې اوس الحمدلله څو ځایه د قرآن پاک هغه درس کېږي که نه. نو دغه سان به تاسو موي نن بس تاسو په کور کې د قرآن د تلاوت واله څوک نه وي که نه او بیا به الله پاک ستاسو کورونه د دین چشمې وګرځئ چینې به وګرځئ ښه تاسو به بیا داسې یئ که نه چې خلکو ته به قرآن ښي ستاسو بچي ستاسو دا بچیانې او بل تربیت به کوي ستاسو د نوسو تربیت به کوي او ستاسو د ماشومانو تربیت به کوي او دا ماشومان چې کوم دا بوزغلی دی که نه نو چې تربیت یې ښه وشي نو بیا به ښه معاشره وي خلک به ښه وي جنګیالو به نه وي دینداره به وي امن پسنده به وي او دا سان ژوند به ختیږي. نو الله پاک موقع را کړې ده او ګورې اوس چې چا توکل وکړو د الله پاک په ذات باندې بروسه وکړه نو بس ده ته به الله پاک خیر ورکوي ښه پرون آیت تیر شو که نه من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيینه حیاه طیبه او بل یو آیت مبارکه تیر شو چې هغې کې دا ویلي وو که نه چې څوک د دې دپاره ومن اراد الاخره وسعى لها سعيها وهو مؤمن چې څوک د آخرت دپاره لږ سعی وکړي کوشش وکړي د هغې مناسبو
الله پاک او فرمایل کان چې ته به مونږ ورکو اخرت پوت ورکو جزاګانې به ورته ورکو خپل رضا به ورته ورکو نو کوشش دغه دی چې الله موقع راکړي د مونږ تاسو قدم واخلو مونږ تاسو که په خپلو لوریانو باندې خپلو بچو باندې هر څومره سکول وکړو هم کالجونه پرې ووو که نه نو اول خو دا ده چې د اخرت په اعتبار سره د هغې اړو څه فایده شته دی نه او په دنیا کې هم زمونږ دا معاشره داسې ده چې مونږ اکثر خپل لوریانو باندې څه کار کسب نه کوو که نه د هغې نمال نه ګټو او په کار هم داسې ده چې دی د کور ذمه دارۍ دی د کور کارونه بس دی هغې ته فارغه کړی شي د بهر چې څومره ګټه وټه دا نور څه کارونه دي نو هغه سړوله پکار دي ښه ښایي هم داسې چې سړی ګټي او په خپلو زنانو په خپلو ماشومانو په خپلو بچو باندې یې خوري ښه دا غلط سوچ دی چې ښځه به بهر وځي او دا به دیاړي کوي تاسو به مونږ به تاسو به عیسایانو یهودیانو ته غیر مسلمو ته انګریزانو ته یوروپ وال د دوی ته به نه ګورو مونږ تاسو خپل پیغمبر علیه السلام ته ګورو خپل د پیغمبر علیه السلام صحابو ته به ګورو صدیق اکبر رضی الله تعالی چې په کوم ورځ خلیفه شو په هغه ورځ یې خپل څادر او خپل سامان راغستی او د مزدورۍ او بازار ته روانو مزدورۍ طرف ته صحابو ته وایي داسې کوي ته خو امیر المؤمنین وایي زه به زما سره به یې خیټه شته زما اهل عیال دی په هغوی به څه خورم او څکم نه هغوی ته به څه ورکوم نه نو بیا صحابه کرام ومنه کو ورته وایي چې مونږ به بیت المال نه څه شی مقرر کړو نو هغه څه مقرر یې کړل ورته خو هغه وجیبه مخلوق وو هغه چې کله وفات کېده نو چې د بیت المال نه څومره مال اغېسته او هغې واپس په بیت المال کې جمع کړو خو بهرحال هغه دا ونه کړل چې د خپل کور زنانې لیږلي وي چې زه به اوس دا کار کوم او د امت خدمت کوم او زه امیر المؤمنین یم د پیغمبر علیه السلام په مسله ناست یم او د پیغمبر علیه الصلات وسلام منصب مې را کابو کړو نو زه تاسو به اوس کوي نه بلکې بیا هم په داسې حالت کې چې امت ته د هغه ضرورت وو هغه خپله ګټه وټه په خپله کړې ده ښه او زنانه په دې ښایي که نه چې دی په کورونو کې په پرده کې دننه درنې خوږې ناستې د کور کارونه کوي د ماشومانو تربیت کوي نور د کور څه بالله کارونه هغه کوي او عبادت کوي په کور کې دننه الله پاک رضا کوي کومه زنانه چې د کور په یو ګوټ کې دا نیت وتړي او خپل مزو کې که نه نو دې ته دغه سانتي ثواب میلاویږي په خپل ټیم چې څنګه یو سړی ښه ښکلي شان سره اودس وکړي او بیا را روان شي جومات ته راشي او راشي لا موست کې لږ وخت وي دی دوه درې رکات وکړي بیا په انتظار کېني او بیا مزو کې ښه په خوشو او خصوع سره بیا واپس راشي که نه دته الله پاک د حج او د عمرې ثواب ورکوي او دته چې دی د مز انتظار کوي نو ته د مزو هغه ثواب میلاوي کي نو دغه شان ته ګوره سړی او دس شاردام په کور کې وکړي بیا را روان شي مشقت کوي جومات ته راشي هلته انتظار کوي بیا امام پسې ودرېږي او مونځ کوي او زنانه بس خپل وخت یې وشو او دس شادام یې وکړو د کور په یو ګوټ کې مونځ وکړو بس الله پاک دې ته دومره اجر ورکوي لکه سړي ته چې دومره مشقت باندې د اجر میلاو شو نو ښځو سره خپل ذمه دارۍ دي او خپل کارونه دي او سړو سره خپل نو عموما زموږ په علاقه کې داسې وي چې مونږ د خپلو زنانو نه د دنیا څخه د ګټې وټې مطالبه نه کوو دا یو ښه صفت دی نو چې دغه ته نه کوو او دینداری باندې ولګو نو ګوره دینداری به هم راشي او د اخرت په اعتبار سره به الله پاک مونږ تاسو ته ډېر جزا راکړي ښه او زموږ ټوله معاشره به په دې باندې لکه چې مونږ او تاسو اوس نه دا نیت وکړو که نه چې هر زنانه مثال کې طور پر په دې محله کې تمام زنانه دا سوچ وکړي چې یاره زه به خپله لورو دا د دین عالمه جوړوم او د دین او د پیغمبر علیه الصلات والسلام د احادیث مبارکو فاضله به جوړوم دا به هغه زده کوي نو ګوره چې دا هغه زده کړي که نه نو دا به په خپله معمل شروع کړي دغه شان چې دا کور ته راشي نو مور او پلار ته به ښي وروڼو خویندو ته به ښي بیا به دا واده شي نو چې دا واده شي نو د دې به بیا خدای پاک ولا بچي ورکړي نو د هغوی به ښه تربیت وکړي نو ستاسو سوچ وکړي اوس مثال کې طور پر په دې محله کې صرف پنځلس جینکۍ دي مثال کې طور پر نو لس کاله بعد به دا پنځلس خاندانونه دینداره وي ښه او پنځلس به نه وي دېرش خاندانونه به دینداره وي ځکه چې د هرې زنانه د دوو خاندان سره رشته وي یو د سخر کور سره یو د پلار کور سره نو تاسو یوې زنانه به نیت کړی وي او دغه د یوې زنانې په نیت باندې به الله پاک ټوله معاشره دا به دینداره کړي ښه او ګوره په دیندارۍ کې نجات دی د دنیا هم د آخرت هم نو الله پاک موقع درکړې ده انشاءالله تاسو عزم وکړئ اراده وکړئ نیت وکړئ ډېر زر به وخت داسې راشي چې ستاسو د دغې بچیانو به ختم وي او دوی به عالمانه کیږي دوی به فاضلانه کیږي او تاسو ته به الله پاک دنیا کې هم سعادت درکړي او آخرت کې هم سعادت درکړي یعنې تاسو چېرته هم چېرته داسې پروګرام له لړ شئ که نه چې هغه د عالمانو یا د عالماتو پروګرام وي او د هغوی دستربندي وي یا دی ته دوپټې په سر کېږي نو د هر سړي او د هرې ښځې دا تمنای چې کاش زما زوی دی په کوم وي زما لور دی په کوم وي چې هغه نن فاضله شوې وه نن عالمه شوې وه او الله پاک په دې باندې وعدې کړي دي لکه تاسو واورېدل بیا به هم اورئ که نه نو دا زموږ دپاره به خوشقسمتي وي تاسو عزم وکړئ انشاءالله داخلي زموږ شروع دي
او زر تر زر تاسو داخلي کوشش کی زګه چې مونږ به داخلي لګي اخلو زمونږ سر لادوم ډیر زیات انتظامات نشته نو مونږ به کوشش کوو چې په هر اعتبار سر تاسو مونږ لکه مداخله لوريان راګي دا بس تاسو مونږ سره امانت وي نو مونږ به کوشش کوو چې په هر اعتبار سر دی خو تربیت کو دا استادانو رده شپه پزان یو کړی دی نو دی کوشش دی چې دی په هر اعتبار سره تاسو د لوريان نه تاسو د بچیانو نه بهترین فاضل یو د دین خادم جوړی کی نو زمونږ منشور کې هم دا دي چې تعداد دی لږ وي خو معیار دی ښه وي چې په صحیح طریقې سره قرآن زده کړي په صحیح طریقې سره احادیث مبارکه زده کړي او ټول علوم زده کړي خپله پرې عمل شروع کړي او د امت د اصلاح کوشش او فکر شروع کړي نو گزارش دا دی چې زر تر زره بیا مولانا صاحب سر تاسو رابطه وکړي او داخلي وکړي او خپله داخلي کینه کوي انشاءالله د اختر نه بعد بیا باقاعده اسباق شروع کړي تاسو ته به هم انشاءالله پای کې دعوت درکو او پروګرام به کوو نو انشاءالله دا کومو زنانو چې تفسیر وکړو که خیر دی ته به مونږ انشاءالله سه انعام ورکو دی د حوصله افزایه لپاره او دا په دنیا کې پوچې غونتې انعام وي ښه یوه تانیز څلورنیزې وي اصل کې انعام به بیا الله پاک د قیامت په ورځ درکوي صحیح ده که نه جی دعا به تاسو وکړي دا دعا وکړئ جی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه يا الله پاک از موږ نه موږ معاف کی يا الله زموږ راضي شي يا الله موږ داسې راضي شي بیا رنځرته هم ناراض نه شي يا الله دا کلام ستا په فضل او توفیق سره تا د وینا او د اورېدو توفیق راکو یا الله په خپل فضل او کرم سره ته قبول کی څومره کمې کوتاهي رانه وشو خامخا به یا الله سوي په خپل فضل او کرم سره ته معاف کی او چې کومې خطایا رانه شي یا الله آینده موږ دې خطایانو نه محفوظ وساتي که په وینا کې سوي که په اورېدو کې سوي یا الله پاک ته موږ بیا محفوظ وساتي او دا اوسنی شوي راته یا الله معاف کی یا الله خپل خصوصي فضل الله سره شامل حال کی دنیا او آخرت کې راته الله خیر را کی دنیا آخرت کې مو یا الله د سر نه په امن سره وساتي په حفاظت سره مو وساتي یا الله د ژوند داسې تیرولو توفیق را کی چې ستا رضا والوي او ستا د خوشحالولو والوي ستا د حبیب علیه الصلاة والسلام په طریقو باندې وي او ستا د احکاماتو مطابق وي او یا الله په اخلاص سره وي چې تیر رانه قبول کی او بیا استقامت علی الدین راته نصیب کی الله حسن خاتمه راته نصیب کی الله قبر راته جنت د باغچونه باغچو ګرځي الله د حشر په میدان کې د عرش د سوري لاندې ځای را کی الله د حشر په میدان کې د نبی کریم علیه السلام د لاسونو مبارکونه د هغې د حوض کوثر نه الله ډک ډک جامونه مونږ ته را کی الله عملنامه راته په سم لاس را کی یا الله آسان حساب را سره وکړي حساب یسیر معامله را سره وکړي الله پولی سرات باندې مو د بجلی پړک په شان تیر کړي یا الله په خپل فضل سره مو په جنت کې داخل کړي یا الله په خپل فضل سره په جنت کې جنت الفردوس را کړي او یا الله په خپل فضل سره په جنت الفردوس کې خپل قرب را کړي خپل گاوند را کړي الله دنیا آخرت کې الله مونږ ته عزتونه را کړي الله مونږ ته کامیابی کامرانۍ را کړي الله مونږ ته خوشحالۍ را کړي الله د ذلت نه د رسوایۍ نه د مسکنت نه د محتاجۍ نه او یا الله د هر قسمه د توهین نه په دنیا آخرت کې زموږ حفاظت وکړي د ذلت نه مو محفوظ کړي د شرم نه مو محفوظ کړي الله د هر شر نه مو محفوظ کړي الله د هر فتنې دا د هر فساد نه یا الله مونږ محفوظ کړي او یا الله هر خیر مونږ ته راکړي تاسو دې الله پاک ډیر خوشحاله کړي الله پاکه دا څومره زنانه او څومره دا بنین چې کوم دي بنات زموږ دارونه دا مشران او دغه مشران خویندې او زموږ میندې یا الله دې ټولو ته د دنیا د آخرت خوشحالۍ ورکړي د قرآن په یو حرف ته د قرآن د ټول قرآن عمره ثوابونه ورکړي او یا الله په خپل دربار کې قبول او منظور کړي یا الله د دې ټولو سره زموږ ټولې کورنۍ یا الله دینداره کړي زموږ مشران زموږ کشران دینداره کړي یا الله مونږ ټول په دین باندې روان کړي او یا الله د دې ټولو په علم کې په عمل کې په عمرونو کې په کورونو کې په مالونو کې په کاروبارونو کې یا الله برکتونه واچوي خوشحالۍ او کامرانۍ ورته ورکړي او یا الله د دې کشرانو د ټولو د دې دپاره د سترګو یخوالی ورځي مولوي صاحب ته دعا وکړي چې دا ټول برکتونه دي مولوي صاحب دي چې دوی دومره همت وکړو او الحمدلله د سوره وخت نه دی دلته خدمت کوي محنت کوي او انشاءالله الله پاک به دې ته اجر ورکوي که خیر په دنیا کې ما آخرت کې هم تاسو ټول تم درخواست دی ته دعا وکړي چې الله دې ته خیر ورکړي الله دې په علم او عمل کې برکت واچوي د دې بچي دې الله پاک دې لپاره د سترګو
يخوالي وغرزي زمون مدرسي دا دعاو كي چه الله پاك بخفل فضل سرا دا مدرسي تمام ضروريات دا خفل خزان غيب نپورا كي سمرا كارون پاتي دي و سمرا منصوبي دي وصو آينده مستقبل كي نو يا الله اغطول كي خير واچه و پا خير سرعي الله پاية تكميل تا ورسي او يا الله دا ستا مدرسة دا ستا جماعت تي او دا زمونگا ايمان دي زمونگا عقيدة شدا بتو عباده او دا بتو پا هر اعتبار سر عباده زكا چه پا دي جماعتونو پا دي مدرسو كي يا الله تا دا سي نظام جو کرده جتا دا خپل دين حفاظت كي نو يا الله تا دا دين دا حفاظت دا چونه چه کم دين يا الله دا تا محفوظ ساتي دا زمونگا ايمان دي الله دا زمونگا عقيدة دا خو يا الله دي كي تو بعض خوش قسمت استعمال كي دا غي مارونا دا غي جارونا پا كي استعمال كي نو يا الله مونگ دا سوال كو دا مينت و دا زاري كو يا الله پا دا خوش قسمت خلقو كي مونگا مشامل كي چي مونگا پا كم خپل مارو لگو خپل جانو لگو او يا الله پا اخلاص سرهو لگو اخلاص سر سر را كي يا الله نو زمونگا مارونا زمونگا جارونا يا الله په اخلاص سره په دې مدرسه کې یو نور د دین په کارونو کې ولګي یا الله تیرانه قبول کړي د مدرسې تمام ضروریات په خپل فضل او کرم سره یا الله ته پوره کړي او د تمامو شعبو د اسلامي یا الله د هغې حفاظت وکړي په هغې کې د کار کوونکو د خدمت کوونکو حفاظت وکړي ټول مسلمانانو ته یا الله عفو وکړي یا الله تمام انسانیت ته هدایت نصیب کړي ټول مسلمانانو بخښي الله مونږ ته اخلاص تقوا ورع الهیت مونږ ته نصیبه وګرځي یا الله پاک خپل رضا والا ژوند راته راکړي الله ته زموږ نه راضي شي اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم حصل مرادنا ويسر أمورنا بجاه حبيبك ونبيك ورسولك النبي الأمي وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وآله وصحبه أجمعين آمين.